د ویښتابه څرک. له فکري جګړې تر فکري ویښتابه. د خپرونه کې موږ افکار، ایډیالوژي او فکري جریانونه د اسلامي لید له زاویې څېړو. دا خپرونه هر یکشنبه سهار 9:10 تکرار یې د جمعې ورځ 12:10 له حریت رادیو اوریدلی شئ. د ویښتابه څرک. بسم الله الرحمن الرحیم. د حریت رادیو درنو اوریدونکو، په ځانګړې توګه د خپل رسنیو درنو څارونکو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ورځ مو ډیره نیکمرغه. په معاصره نړۍ کې ګڼې سیاسي، رسنیزې او فکري پیښې د خلکو د پوهاوي، باورونو او دریځونو پر جوړېدو ژور اغیز لري. د جیفري اپسټین قضیه ورسره تړلې ادعاوې د قدرت، رسنیو، سیاست او اخلاقي زوال په اړه ډېرې پوښتنې راولاړوي. موږ هڅه کوو چې اپسټین په اړه د خپرو شویو معلوماتو، ادعاو او تفسیرونو تر شا احتمالي اړیکې، موخې او اغیزې په انتقادي نظر وڅېړو، څو اورېدونکي، لیدونکي او لوستونکي وکولی شي د احساساتو پر ځای د عقل، تحقیق او شعوري درک له لارې موضوع وارزوي او د حق او باطل ترمنځ د توپیر کولو وړتیا لا پیاوړې کړي. په کل کې په نننۍ خپرونه کې د ویښتابه څرک کې موږ په دې خبرې کوو چې اپسټین یا په کل کې یهودان نړۍ لپاره څه لیدلوري لري، د یهودانو پر وړاندې د نړۍ زبرځواک ولې چوپ پاتې کیږي. تل دا چارې ترسره شوي دي. د دغو شیطاني کړنو قرباني څوک دي او تر شا یې د بشرپاله او مرسته کوونکو په نوم بنسټونه کوم دي او کوم اشخاص، هغه اشخاص چې موږ او تاسو ته د نجات پرښتې را معرفي شوي وي، د هغو حقیقي انځورونه به هم ښودلی کیږي. بیا هم درنو اوریدونکو، په ځانګړې توګه د ویښتابه څرک خپرونې درنو څارونکو، الله تعالی مو ژوندي لره، خوشحاله اوسېږئ چې موږ سره په ټولو خپرونو کې پاتې کیږئ. زه په نن خپرونه کې یوازې نه یم، ما سره د پوهنتون قدرمن استاد ادریس محمدي زازیم را سره دی. استاد بخیر راغلی، ستړی مه شې، سهار دې نیکمرغه. مننه کومه. بسم الله الرحمن الرحیم. زه په خپل وار سره سلامونه او نیکې هیلې زوک صاحب تاسې ته، د حریت راډیو ټولو درنو اورېدونکو ته او په سوشل میډیا باندې ټولو څارونکو ته وړاندې کوم. ډېره مننه استاد. لومړی پوښتنې نه کاره پیل کړو. د یهودو تر ټولو بد صفتونه کوم دي چې قرآن کریم دغه ډله د اسلام تر ټولو سرسخته دښمنه بللې ده؟ مننه کومه. بسم الله الرحمن الرحیم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. زواک صاحب، د یهودو یا د صهیونیستي رژیم رهبرانو یا د مفکورې څښتنانو یا د مفکورې یا دغه مکتب پلویانو په تړاو باندې ګڼ شمېر روایتونه شتون لري، ګڼ شمېر ثبوت و شواهد شتون لري. دوی همیشه اسلامي مقدساتو سره تضاد، بلکې بشریت سره تضاد، د خپل موخو ته رسېدلو لپاره د هر نوې څخه استفادې پر باب باندې د هرې ممکنه لارې څخه له هرې ممکنه لارې څخه استفاده کړې ده. ان د عیسی علیه السلام د اسمانو ته د نزول څخه وروسته د دوی د عیسویانو سره پر ګڼ شمېر موضوعاتو کې اختلافات او بیا له غزې څخه دوی تقریبا په هغه وختونو کې صرف عیسویانو سره پر دغه باندې هر وخت دعوا، لانجه، مړ، اختلافات، تقابلات او د وخت نا وخت د انبیاو په شهادت رسول. یعنی یو باب نه ده دلته چې یو باب پرانستل شي، هغه وڅېړل شي، هغه ته دقت وکړل شي، بلکې د صهیونیستي رژیم له کبله مکمل انسانیت ګواښ سره مخ ده. د صهیونیستانو
یا د یهودو یا د اسرائیلو فقه کتاب کې بله د هر مذهب هر دین خپل فقه کتاب لري، خپل قانون او قوانین لري، خپل سیستماتیک ډول باندې د دوی د پروژو مختوړلو په باب باندې خپل نظریات او خپل قوانین لري. د دوی په دغه قوانینو کې واضح او مشخص یو پاراګراف ده. بله دا واضح پکې پاراګراف لیکل شوی. څه کیدلی شي استاد؟ واضح پکې لیکل شوي دي چې د ځمکې پر سر باندې یوازې او یوازې انسانان یهود دي. دوی وایي دوی فکر هم داسې دوی فکر نه، د دوی فقه هم داسې د فقه ښه لکه موږ تاسې وایي که نه چې زموږ فقه کې دي، زموږ شریعت کې دي. الله عز وجل فرمایي یا رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په شریعت کې وایي چې زموږ لپاره د چرګ غوښه یا د پسه غوښه یا د خوسکي غوښه بله خپل قوانین لرو که نه. موږ تاسې د کوم غوښه وخورو، کوم غوښه ونه خورو، کومه حرامه ده، کومه حلاله ده، کومه د مکروه ذبح ده. کولو هم خپل شرایط او اصول بالکل همدغسې د یهودو یا د اسرائیلو هم فقه وجود لري. په هغه فقه کې لیکل شوي دي چې د ځمکې پر سر باندې صرف انسانان یهود دي او دغه یهودو ته دغه د نوره انسان مانند حیواناتو وژل، هغوی د خپل هدف ته د رسیدلو لپاره استعمال، هر نوع جواز شته دی ورته چې دمګړي همدغه څه ترسره کیږي او تقریبا ترسره کوي. که تاسې وګورئ یهود د خپل منزل مقصود ته رسیدلو لپاره له عیسائی مذهب، له بودایزم، له سیکولریزم، له فاشیزم، له ټولو نوعو، له ټولو بودونو، له ټولو مذهبونو، له ټولو عقیدې څخه استفاده کوي تر څو خپل منزل مقصود ته ورسیږي. د دې منزل مقصود دا به لږ ناشنا وي ځواک صاحب. متاسفانه دا نور مذهبونه، دا نور دینونه ځوانان په کل کې له هغه څخه مستفید وي یا آګاهي ور باندې لري د خپل راتلونکو ګواښونو او د خپل راتلونکو رقیبانو دشمنانو په تړاو باندې. مګر که زه په دې ښار کې وځم له ډېرو څخه پوښتنه وکړم د دجال یا په عامه اصطلاح باندې خردجال په دغه په تړاو باندې پوښتنه وکړم، فکر کوم ډېر ځوانان ته به هم پته نه وي. خو یهود یا صهیونیستي نظامونو هغوی هم د مسیح په نامه یو طاقت یا قدرت ته منتظر دي. هغوی ته مسیح د دجال په نامه ده چې دجال راوځي، دجال د دوی رهبر ده، دجال د دوی منشور ده، دجال د دوی سیستماتیک ډول باندې د ټولو منزل مقصود تر شاته هغه شخص ده چې موږ ورته خرجدال وایو. بله یو دویمه دا چې هغوی د نړۍ پر دغه سیستماتیک ډول باندې خپل طرف ته لوبوي او خپل طرف ته کش کوي او خپل طرف ته بیایي. یعنی خلک دې فکر ته اوس رابولي دغه لپاره په لوی کې کمپین پیل کړی. طبعا تاسو ګورئ چېرته چې لوی سازمان وي د یهودو تر ولکې لاندې به وي، چېرته چې قوي بانک وي د یهودو تر ولکې لاندې به وي، چېرته چې قوي ټکنالوژي وي د یهودو تر ولکې لاندې به وي، حتی چېرته چې قوي مملکت وي یا ایالت وي هغه به د یهودو تر ولکې لاندې وي. د دې لپاره دوی کار کړی دی، په سیستماتیک ډول باندې دوی کار کړی دی. زه غواړم دې ته بنیادي یو اشاره وکړم ځواک صاحب. کله چې په اسرائیلو کې یا په یهودو کې یو ماشوم پیدا کېږي، هغوی د ماشوم د جنین څخه وروسته 40 ورځې وروسته د مور په بطن کې هغه پر وینه په غوښه باندې تبدیلېږي چې جنسیت یې معلومیږي چې هلک ده که جنۍ ده. هغوی د ماشوم هدف یا هغه ته ورسپارل شوی منزل مقصود په جامعه کې تعینوي. لکه فرض مثال دوی د خپل جامعې یو سروې لري، د خپل جامعې یو احصایه‌ګیري لري چې دفتن په اسرائیلو کې څه ته ضرورت ده. ډاکټر کمښت سره مخ دي، د انجینر کمښت سره مخامخ دي، د استاد کمښت سره مخامخ دي، د پیلوټ کمښت سره مخامخ دي. د خپل جامعې یو احصایه ورسره شتون لري. د هغه څخه وروسته دا چې د مور په ګېډه کې وي، مور ته تدریس شروع کېږي، مور ته هغه میتود، هغه تخنیکونه، تکتیکونه پر لار باندې چول کېږي چې هغه تاثیرات مستقیم یا غیر مستقیم پر اولاد باندې وي. ځکه روانشناسي وایي چې زمونږ او تاسې ډېر خاصیتونه، ډېر عادتونه د هغه وخت څخه مونږ خپل کړي دي چې مونږ د مور په ګېډه کې وو. یعنې څه رقم چې گفتار وو، څه رقم چې کردار وو، څه رقم چې خوی وو، څه رقم چې اوصاف و صفات وو، هماغه د مور څخه مونږ ته را انتقالېږي.
په هغه وختونو کې دغه ماشوم ته یو منزل مقصود ورسپارل کیږي چې هغه د یهودو کامیابول دي، د یهودو برتري کول دي. ځکه یهود په ټوله دنیا کې تقریبا صرف چې په اسرائیل کې اوسېږي، اسرائیل په جغرافیه کې اوسېږي 10 میلیونه دي. په ټوله نړۍ کې بیا تقریبا 14 تر 15 میلیونه پورې دي. مګر د دوی هدفونه، د دوی مقاصد، د دوی سازمانونه، د دوی پروګرامونه، د دوی بانکونه او د دوی لپاره د رهبرانو کارکردګي زښته ډېره ده. د دې لپاره چې هغوی زیرکانه، هغوی په ډېر هوښیارانه، په ډېر مدبرانه شکل باندې قدم اخلي. هغوی هیڅ ته هم په کورکورانه شکل باندې نه ګوري. هغوی هیڅ ته هم په داسې شکل باندې نه ګوري چې هغه بابیزوي. لکه فرض مثال په اوایلو کې بانکونه هم دوی ایجاد کړل او د بانکونو تر دمګړې پورې ټول قدرتونه استاد د دې مسلې بانکونو تم راځو ان شاء الله د بحث په جریان کې. موږ تر ډیره پورې سیاسي بحثونو کې په اپسټین باندې غږیدلی استاد محترم. په دې بحث کې هڅه کوو چې په فکری مسیر، په فکری لیدلوري وغږیږو ترڅو دغه فکر برخه هم له موږه پاتې نشي. استاد د هغو شیطانی کړنو په نظر کې نیولو سره چې یهودي د بشریت پر ضد تر سره کوي، د شیطان او د دې ډلې ترمنځ څه ډول تړاو موجود دی ستاسو په اند باندې؟ ډېره مننه کوم. ډېره اساسي نقطه ده. تاسو مخکې هغه دجال ته اشاره هم کړله، غواړم چې په دې پوښتنه کې تفصیلي وغږیږئ. دغه 3 مذهبونه به راواخلو یا 3 دینونه به راواخلو. یو اسلام ده. بله. اسلام هم د یو څو مقدسو، یو د څو اشخاصو په تلاش کې ده چې هغه بیرته راځي. هغه به د مسلمانانو د دغه ناخوالیو، بې اتفاقیو او د دغه حالات څخه د خلاصون سبب کیږي. یعنی برم به اسلام بیا یو بس برم ته ورسیږي. بازم ځکه د شریف ده چې د مسلمانانو نفوذ به دومره ډیر شي لکه د سمندر زک، خو د دوی کیفیت به دومره کم وي چې د یو صحابه کرام ته به هم نه رسیږي. مګر د دوی ترمنځ بې اتفاقي به دومره زیاته وي چې هیڅ دشمن ته به ضرورت نه پیدا کیږي، لکه دمګړی چې روان ده. خو موږ تاسې اسلامي روحیه او حدیثونو، روایتونو، آیتونو پر بنسټ باندې عیسی علیه السلام ورسره امام مهدي، هغوی برازي او دغه جنجال او مشکل څخه بر خلاصوي. زموږ تاسو لپاره عیسی مسیح چې موږ تاسو وایو کنه چې عیسی مسیح برازي او هغه موږ تقریبا د مسلمانانو ترمنځ د ټولو بې اتفاقۍ، د ټولو ناخوالۍ، د ټولو بربادۍ، د ټولو نابادۍ مخنیوی سره کوي. همداسې ورته فکر عیسی مذهب سره هم ده. عیسی مذهب دې لپاره وایم اصلا کې دا عیسی مذهب نه دی، دا پال مذهب دی. دا د عیسی مذهب چې دمګړی په نړۍ کې مشهور دی، دا د پال په نوم شخص دغه بنسټ یې خاده. نو هغه څوک چې په دغه تړاو باندې ته غولري مطالعه ولري، هغه پوهیږي چې پالزم څه ته وایي. پالزم د عیسی مذهب بنسټ ایښودونکي ته وایي. که زه هم چې دا عیسی مذهب دی، خو عیسی په مذهب باندې خو ټول په حق لار باندې، ځکه چې عیسی علیه السلام پر حق باندې و او د حق د بیان لپاره راغلی و. دا چې وروسته د عیسی علیه السلام د نزول څخه وروسته، بله د راتګ نه وروسته، د راتګ څخه نه، د تګ څخه وروسته بیرته اسمانونو ته ولاړ، د پال په نوم شخص راپورته شولو او دغسې یو بنسټ یې کېغوستلو چې هغوی تقریبا پر منفي لاره، پر غلطه لاره باندې او د عیسی علیه السلام هغه منزل مقصود پر بل معنا باندې تشبیه کړلو، ځکه د پالیزم وایي. هغوی هم دا اوس چې کوم عیسی مذهب دی، دوی هم منتظر دي چې عیسی بیرته راځي. خو توپیر دومره دا ده چې موږ وایو چې عیسی شهید کړل شوی نه ده یا په حق نه ده رسېدلی، همداسې ژوندی اسمانونو ته ولوج کړی ده. عیسویان بیا وایي چې نه، عیسی په شهادت ورسېدلو، اعدام کړل شلو، هغې څخه وروسته اسمانونو ته ورجوع کړلو. دریم دا فکر، دا خیال یهود هم ځان سره لري. هغوی هم د مسیح په تلاش کې دي. که تاسو په دې تړاو باندې سرچ وکړئ د یهودو یا د صهیونستانو مسیح، دې باندې واضح دوی پیغامونه ورکوي چې زموږ مسیح به راځي، زموږ مسیح به راځي، زموږ مسیح به راځي. الله عزوجل یهودو سره وعده کړې ده چې هر پیړۍ کې به تاسو باندې څوک مسلط کوم چې تاسو بیخ بنیاد به در ورکوي. لکه تاسو وګورئ په تېره پیړۍ کې اډولف هټلر و،
تقریبا هر پیړۍ کې یا مرض ور باندې وي یا کوم بادشاه ور باندې ظالمیږي یا بل د همدغه د مخنیوي لپاره یهود ډېر تکتیکي او تخنیکي مزل سره کوي چې بیا چا سره په انحراف کې رانشي او یو تقریبا هغه سیستماتیک ډول باندې د دوی د هدفونو مخنیوي ونشي. دوی د مسیح د راتګ لپاره ګڼ شمېر پلانونه پروګرامونه پر لار باندې اچولي دي. دې کې ورسره شیطانان مستقیم کومک کوي. پر دې باندې ثبوتونه هم شته، شواهد هم شته. که لږ موږ تاسې ځان د تکلیف ورکړو انټرنیټ ته یا یوټیوب ته یا سوشل میډیا ته رجوع وکړو، هلته واضح مشخص پر دې باندې ثبوتونه شته، شواهد شته. که چا بیا وایي چې نه په پښتو فارسي انګلیسي کې نه راوځي، په انګلیسي کې ایلومینټي ولیکئ، ایلومینټي باندې راوځي. ایلومینټي دمګړي په دنیا کې د شیطان پرستی یا د شیطانی قدرتو اوروش ته رسولو لپاره منظم منسجم پروګرام پر لار باندې روان دی. ځواک صاحب که تاسو وګورئ د هر مشهور سندرغاړي، هر مشهور تجار، هر مشهور سیاستمدار، د هر موفقه حکومت یا نظام تر شا به مستقیم یا غیر مستقیم د یهودو لاس وي. دومره قوي کار دوی کړی دی. دومره قوي کار دوی کړی دی. دا دومره قوي کار چې هم دوی کوي، دا پالیسي چې هم دوی پر لار باندې شوي، دا پالیسي، دا تخنیکونه، تکتیکونه او پلانونه هم دوی ته مستقیم شیطان ورکوي. دوی مستقیم شیطان سره ارتباطات لري. تاسې دغه کې بیا که څوک اعتراف لري، ملاحظات لري، دا جیفري هیپسټون په نامه دا شخص چې اوس برملا شوی دی، خلکو تر مخ باندې راغلی دی، د یو بانکي اکاونټ درلودلو. بانکي اکاونټ کې د نوم بول په نوم و. بول د هغه شیطان نوم دی چې کوم شیطان د ماشومانو ذبح خوښوي. یعنې دا یو څه مستند دي. ځواک صاحب دا خبرې به د ځینو اوریدونکو لپاره د ناول په څیر وي. داسې خبرې به وي چې گویا نن خپرونه په ناول باندې راچلیږي، مګر دا د دنیا حقیقت دی. یعنې د انساني بشر د حقیقت دی چې په لمنه تور داغ ولګېده. طبعا داسې یو څه دي. د اپسټون بانکي اکاونټونه چې د کوم معاملات درلودل په کوم نوم باندې، بول په نوم باندې وو. پر دغه نوم سره به زموږ علما کرام ډېر آشنا وي، ځکه چې دا هغه شیطان یا هغه شخص وو یا دا هغه مجسمې نوم وو چې د تقریبا د ماشومانو ذبح خوښوله، د ماشومانو حلالول، د ماشومانو مړ کول. چې دغه شیطان لپاره به چې چا لکه اوس هم چې هندوانو کې رواج دی که نه، شګون به یې نیولو، نظر به یې نیولو یا به یې قرباني ورته کوله، نو ماشومان به ورته ذبح کول. نو باید د دې تر څنګ متصل تاسو وګورئ د اپسټون په قضیه کې تر ټولو زیات قربانیان ماشومان دي. که هغه جنسي تیری دی، که هغه وهل دي، که هغه وژل دي، که هغه استعمالول په غیر قانوني ډول باندې دي، ماشومان دي. سلامت سي استاد، ډېره مننه. استاد وقفې ته به نځو ځکه بحث لا جالبېږي، پوښتنې ډېرې پاتې دي، شاید ما ته مناقشه هم رامنځته شي. د سترو یهودي کورنیو هویت ولې پټېږي استاد؟ تاسو یې تر شا علت څه بولې؟ لکه اوس موږ ښه مثال دی روتشیلډ ورکولی چې تر اوسه پورې هویت پټ و، دغه علت څه دی؟ ځواک صاحب دوی بیا په واضح او مشخص ډول باندې فعالیتونه نشي کولی. دوی بیا په واضح او مشخص ډول باندې هغه فعالیتونه نشي کولی چې کوم فعالیتونو لپاره دوی پروګرامونه پر لار باندې اچولي. دوی مامور شوي دي، دوی ګمارل شوي دي. د دوی بیا خاص اجنټان دي، د دوی بیا خاص مرستیالان دي چې تر ډېر بریده پورې چې د هغوی هویت هم پټ دی. یعنې د څلورم پنځم افراد او اشخاصو دوی سره ارتباطات کې دي، هغه مخې ته راځي، پر هغوی باندې خپل کارونه ترسره کوي. اوس تاسې وګورئ، خلک وایي چې د امریکا شاته اسرائیل دي یا د اسرائیل شاته امریکا دی، خو منزل مقصود یو دی چې تر څو اسرائیلو لپاره په دې خطې کې زمینه برابره کړي چې تر څو مملکتونه تصرف کړي، اشغال کړي، او راتلونکي کې اسرائیل د ګریټ اسرائیل چې زموږ تاسو حدیثونه کوم د ذکر شوی دی، یعنی هغه اسرائیل چې بیا به د دوی د ګریټ یار جوړیږي، یعنی لوی یهودیت به جوړیږي. او ترڅنګ به حدیثونه کې زموږ د عام راغلی دی چې امغه لوی یهودیت ځمکه به د دوی لویه هدیره ګرځېږي. د دغه زمینې برابرولو لپاره، د دې تنظیمولو لپاره امریکا ماموره ده. یعنې دومره ستر ایالات دغه امریکا هم راځي. ځواک صاحب زموږ ثبوتي شواهدي منطقي بحث په دې باندې وکړو.
تر ټولو پخوانه یا مملکتونه چې ډېر ښه گذشته لري، تاریخي فلسفه لري، روم راواخلئ، ایټالیا، هلته ډېر ګڼ شمېر قدرتونه او طاقتونه او که تاسې د روم مطالعه وکړئ ډېر زیات هلته قدرتونه وو. که تاسې د چین وکړئ ډېر لوی تاریخ لري په لیکوالۍ کې، په که شعر تاسې کې، د په ادب کې. انګلستان وګورئ، که تاسې د هندوستان وګورئ، که تاسې د چین وګورئ، بیا که تاسې د عرب وګورئ، امریکا سر نه تر پښو پورې متر کا تاریخ راواخله 400 کالو ته نه رسېږي. بالکل. دا 400 کلونو کې نن ابر قدرت کېدل د ټول دغه د ځمکې پر سر باندې په خپل سوال زیږوي چې تا کې داسې څه کمال، تا کې داسې څه جمال، تا کې داسې څه خوبي او کاستی شته ده. هغه شخص کریسټف کولمب چې خلک وایي چې امریکا یې کشف کړله، د امریکا کشف نه کړله، امریکا ورته وسپارل شوله، دته امریکا پر لاس باندې ورکړل شوله د شیطانانو له ادرس څخه چې ته دغه ځمکه یا دغه خاوره یا دغه ایالات یا دغه جغرافیه جوړه کړه او له دغه ځای څخه داسې یو پروګرام، یو پلان، یو سیستم پر لار باندې واچوه چې نړۍ نارامه وي، چې نړۍ نارامه وي او د یهودو لپاره د ګریټ اسرائیل بیرته جوړ کړل شي. 400 کاله پخوا د خلافت عثماني وختونه وو. خلافت عثماني زواک صاحب هغه خلافت و چې یهودو ته یا اسرائیلو ته پر فلسطین خاور باندې د قدم کې خودلو اجازه هم نه ورکوله. سلطان حمید خان ته په انګلند کې ډوډۍ وکړله، هلته ورغللو، هغه ته ویلې چې مونږ به تا ته سیمو زر درکو، مونږ به تا ته طلا درکو، مونږ به تا ته جواهر درکو، مونږ به تا ته هر ممکن ناممکن فرمایش تا قبول کو، منظور کړو، خو دومره وکړه دغه یهودو ته بیرته فلسطین ته د تګ اجازه ورکړه، ځکه چې عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ کله چې بیت المقدس فتح کړلو نو دوی عیسویانو سره تړون وکړلو یا دغه سیمې خلکو سره تړون وکړلو یا د هماغه زی رهبرانو سره تړون وکړلو چې دلته به یهودان نشي ځای کېدلی، ځای به نشي اخیستلی، اوسېدلی به نشي، دلته به د دوی لپاره هیڅ نوع امکانات پر لار باندې نشي اچول کېدلی. د دې لپاره خلافت عثماني تقریبا 600 کاله دوام وکړلو. د خلافت عثماني د پرځولو لپاره نړۍ یو لاس شوله او اوله نړیواله جګړه پر لار باندې واچوله. د اول نړیوال جګړې مطالعه که تاسې د اسلامي تقدسات یا مقدسات له اړخه وکړئ، حدیثونه آیاتونه راواخلئ، هلته قیاس کړئ ورسره، تاسو به دا واضح او مشخص تاسو ته په لاس درشي چې اوله نړیواله جګړه صرف د دې لپاره پر لار باندې اچول شوې وه چې د خلافت عثماني هغه کوم خلافت چې کوم په درې قارو کې و، چې افریقا کې و، هغه کې و، اروپا کې و، آسیا کې و، افریقا کې و، دومره ستر خلافت له منځ څخه یوسي. جالبه هم تاسو دغه در معلومیږي چې تقریبا د غرمې 11 بجې خلافت عثماني ماتیږي، مازدیګر ته جنگ جهانی ختمیږي. یعنی دا واضح پیغام ده چې لومړنی جنگ جهانی د دې لپاره په لار باندې چول شو چې خلافت عثماني ملا تیر ور مات کړي او کورد یا ترکیه له دغه ادرس څخه خلاص کړي او د کورد سره تقریبا د 100 کالو تړون هم بیا وشولو چې تاسو به د سیز د خوځښت دوی سره تقریبا بیا اسپانیا کې یو ملاقات ترتیب کړل شو. پر دې باندې تاریخونه، په دې باندې ثبوتونه، په دې باندې کتابونه لیکل شوي دي. دغه جګړې څخه وروسته په اسپانیا کې یو ملاقات یا کانفرانس یا دغه نړیواله جګړې څخه وروسته د مسلمانانو او د نړۍ ترمنځ یو کانفرانس ترسره کیږي. په هغه کانفرانس کې د ټول نړۍ یو غوښتنه له مسلمانانو څخه دا وه، بل خصوص له ترکیه څخه دا وه، بل خصوص له کورد څخه دا وه چې په راتلونکي کې د خلافت تر عنوان لاندې هیچا ته هم اجازه نه ورکول کېږي چې دا څه پر لار باندې واچوي. دویمه نړیواله جګړه که تاسو بیا هم د دویمه نړیواله جګړې سیستماتیک ډول راواخلئ، هلته د امریکا سر ته راوستل وو، ګرڅه د یهودیانو نسل کشي هم پکې روانه وه، هټلر هم تقریبا ملامت و سلامت دغه. خو د دویمې نړیوالې په جګړې حاصلاتو کې موږ تاسې ته بیا امریکا پر لاس باندې راځي. د دویمې نړیوال جګړې څخه مخکې تاسو وګورئ، انګلستان په ټوله نړۍ کې انګلستان کولونیزم درلودلی، کالوني درلودلی، هر چې د انګلستان خبره منل کېدله.
مګر انګلستان پر دې باندې ونه توانېدلو چې د یهودو لپاره بستر سازي وکړي او د یهودو لپاره هغه څه پر لاس باندې ورکړي چې یهودي په تلاش کې دي. یهودو بیا امریکا ته سیستماتیک ډول باندې د نړۍ قدرت ور انتقال کړلو. دغه د امریکا ته د انتقال پروسیجر او پروسس هم د لپاره ده چې ترڅو وکول شي په راتلونکي کې د اسرائیل لپاره په دې خطې کې یو مملکت ورکړي په نامه باندې د اسرائیلو یا جغرافیا ورکړي د امریکا په غ باندې سیستماتیک ډول باندې او د غوی لپاره په نړیوال سیستماتیک ډول باندې ملل متحد رامنځته کی IMF رامنځته کی او ګڼ شمېر نور د سازمان رامنځته کی چې د یهودو د برتري د یهودو د کامیابی سبب شي. بده خطه سلامات شي استاد محترم، مفصل بحث روان کړی دی. استاد د اپسټین یا اپسټین په ټاپو کې آیا دا ځای یوازې د اخلاقی فساد او جنسي ناوړه استفادې مرکز و که نور پټ آباد وړخونه هم لري؟ زواک صاحب جنسي زورونه یا دوی چې کوم دغه ورته وي زنا بخنه غواړم د اردوونکو څخه دا خبر دل لپاره کوم چې عامه تفهیم سره وشي، افهام تفهیم سره وشي. په غرب کې زنا، لواط، شراب دا یو عادي څیز دی. د دې لپاره ضروري نه شته ټاپو ته لاړ شي، د دې لپاره ضروري نه شته جزیرې ته لاړ شي، د دې لپاره ضروري نه شي پړځای ته لاړ شي، د دې لپاره ضروري نه شته یو دزې ته لاړ شي چې هلته تا څوک ونه ګوري. دوی پر ماشومانو باندې ظلمونه په کورونو کې هم کولی شول، ځکه دوی کورونه هم له جزیرو څخه کم نه دي. دوی ته مسؤون دي، دوی ته طبعا له جزیرو څخه کم نه دي. دوی د ماشومانو د زبرونې د ماشومانو باندې د جنسي تیری یا هلته د فحشا څخه بغیر دغه د دوی راټولېدل پر دې باندې دلالت کوي چې دوی د دې ترڅنګ سیاسي بحثونه هم درلودل. د نړۍ په روانو حالاتو باندې دوی وخت نه وخت نظرونه تبادله کول، د مملکتونو د پرځولو، د غورځولو او په راتلونکي کې د خپل قیادت قایمېدلو لپاره ملاقاتونه درلودل. د هغه ملاقاتونو د خلاصون څخه وروسته به دوی فحشا ته مخه کړله. یعنی ملاقات بخلاص شو، میټینګ بخلاص شو، جلسه بخلاص شو، جلسه به ډیره تر سره شي 2 ساعته مکمله 8 ساعته 9 ساعته شپه تر مخکې بیا پرته وي. د دغه شپې کې بیا تقریبا دوی دغه فحشا تر سره کوله. دوی د نړۍ تاسو وګورئ د ګواتیمالا نه نیول، د ویتنام نه بیا د جاپان، بیا عراق، بیا لیبیا، بیا سوریه، بیا افغانستان، بیا مثال له نور مملکتونه د همدغو یهود او امریکا او کابل در په در کېږي، اشغال کېږي، الته کونډې، الته بوري، الته یتیمان پر شا پرېغوستل کېږي. د دوی تر شاته همدغه سیاسي لیدنې کتنې دي، د دغه شاته همدغه افراد او اشخاص دي. لکه فرض مثال تاسو وګورئ زواک صاحب، دغه اپسټون قضیه کې له الف نه نیولې تر یا پورې ټول هغه افراد او اشخاص دي چې هغوی زه درته نومونه واخلمه، عراق ته ولې راغلل، لیبیا ته ولې راغلل، سوریې ته ولې راغلل، افغانستان ته ولې راغلل، یا د نورو مملکتونو ته ولې راغلل. د دوی تر شاته ستره هدفونه دا وو تر څو وکولی شي هلته د بشري ناورین مخنیوی وکړي. مګر تاسو ولې تر ټولو ستر بشري ناورین دوی کولو، هلته زیر سن ماشومانو باندې دوی تجاوز کولو، دوی بیا وژل، دوی بیا مړه کول. تقریبا تاسو ولې د لاسونو پښې پې تړلي وو، تقریبا 8 کلن جنۍ، 8 کلن ماشومان او الکان دوی باندې تجاوز کول د خپل ستر بشري ناورین دی. او تر ټولو بده استاد دا و چې د نړۍ مشهور کسان پکې وو چې تر ډیره پورې د امریکا په تاریخ کې ولسمشران وو یا میلیاردران یا هغه څوک استاد چې وروسته پاتې دریمه درجه هیوادونو سره مرستې کوي، د بشرپالنې نارې وایي. په د اپسټین په قضیه کې دا خلک هم وو. زه مندا وایم زواک صاحب چې دا افراد او اشخاص هغه وو چې سازمانونه تر دغه عنوان لاندې چلول، مملکتونه تر دغه عنوان لاندې وخوړل، رهبران تر دغه عنوان لاندې اعدام کړل، رهبران تر دغه ادعا لاندې مړه کړل چې تاسو بشر ته خطر استئ. مګر دوی ستر ګواخ بشر لپاره. بل طرف ته دوی مارکیټینګ سطح دومره لوړه ده چې اوس هم غرب ته څوک په بد سترګه نشي کتلی. زه به دا خبره بدبختانه دې لپاره وکړم چې زموږ تاسو ذهنیتونه سره صفا وي او دا خبره هم د الله جل موږ ته په جهاد کې سره واچوي چې چېرته نور څه نه وي چې دغه امید چې الله موږ دا خبره سره کړې وه. زواک صاحب موږ ته یو غیر مستقیم یو سیګنال راکړل کېدلو چې امریکا کې کلمه نشته خو نور ټول خلک یې مسلمانان دي. افغانستان و امثالو نور مملکتونو کې کلمه ویل کېږي خو ټول خلک کافران دي.
د هغوی لپاره هم دا ستر عبرت شولو چې ورته وویل چې نه مسلمان دی او کافر دی، غرب دی او شرق دی، افغانستان دی، امریکا دی. افغانستان کې یو عادي نفر په څپېړه باندې د امر بالمعروف یو متصب ووهلو. یعنی دا شی ما اورېدلی نه دی بلکې دا شی مې لیدلی دی. هماغه وختونو کې اسلام تقدساتو ته توهین ما په سوشل میډیا کې ولیدلو په یوه څپېړه باندې د جامع اصلاحي څپېړه د اصلاح دپاره د افغانستان معاصر تاریخ ته ما توهین ولیدلو. د زموږ فرهنګ کلتور پړګی چې کوم دی دته توهین ما ولیدلو. زموږ او تاسې مقدسات چې کوم ملا صاحبانو نوم دی دوی ته توهین ما ولیدلو. مګر متاسفانه د همدغو ابزارو، د همدغو ذهنیتونو، د همدغو فکرونو له کبله ما بیا د دوی په سوشل میډیا باندې د اپسټون په قضیه باندې حتی یو عادي پوسټ هم ولیدلو. ته به وایې که دا اپسټون د دوی خپلوان د چې اپسټون ګوري خفه کېږي، اپسټون ګوري دوی ویزه کنسلوي. یعنی یوه دقیقه یو لحظه باید ځان سره په دې باندې هم قیاس وکړو، فکر وکړو چې ورتګ مو ډېر وړوکي ځای ته دی، قبر ته دی، او د هغه د خرابوالي لپاره بیا د امریکا طرف او طرفدارۍ راځي حق سره ودرېږو، حق طرفداري وکړو. یو غیر مستقیم ډول باندې یو څه ویل غواړم ځواک صاحب چې نړۍ هم پر دې کوشش باندې ده. دغه د دې لپاره دا خبره راچوم وایم چې لږ پر دغه ذهنیت باندې زموږ د ځوانانو هغه فکرونه هم سره جوړ شي. په کل کې غواړي چې یهود غواړي چې د دجال لپاره بسترسازي وکړي او دا ټول فرمایشات د دجال دي. لکه دا خبره زموږ په حدیثونو کې ده، زموږ د حدیثونو روایتونو کې ده، دا د عیسائی مذهب او دا د غرب او دا د شرق په کتابونو کې نه ده. حدیث کې وایي چې دجال به خلکو ته ووایي که زه باران در باندې راوړم او ځمکه زرغونه کړم آیا پر ما ایمان راوړئ؟ او اوس دمګړې ته خبرې ځواک صاحب داسې زراعتي بوټي دوی راوباسلي دي، دوی دغه کړي دي درېیمې درجې هېوادونو ته وړي دي چې دوی خوښه نه وي هلته بوټی نه کېږي. همداسې ده استاد چې د دوی خوښه نه وي هلته حاصلات نه ورکول کېږي. زه تللی وم همدغه تېر کال زازیو ته تللی وم. زازیو کې ما ته ویلې دغه ته کومک شوی دی، څری ورکړی دی یا زراعتي هغې ورکړي، تخنیکي مواد ورکړي. هغه مې ولیدلو ډېر ښه حاصل یې ورکړی. یعنې یقینو که یو بوټي کې 15 غونچې غنم راشنه شوي وو یا جوار راشنه شوي وو. هغه بل چې همداسې دوکانه کې ما کوټکي ته راکوز شوي کوټکي کې اخیستي وو، هغه بېچاره فصل مې ولیدلو ټول په حساب پکې 6 غم نه و شوي. نو هلته ما دا حدیث مخته ودرېد چې رښتیا سره په سیستماتیک ډول باندې اوس یهود پر زراعت باندې هم پانګونه کوي په زراعت ته هم لاسرسی پیدا کړی دی چې کوم مواد تا ته درکړي چې هغه وکړي هغه حاصل ورکوي، او چې ته چې کوم پخوا نه کړی هغه حاصل نه ورکوي. یعنې دا بسترسازي د جال لپاره سبا ول سبا ته هغه مملکتونه چې زراعت باندې ولاړ دي هغوی ته غیر مستقیم وي چې که چېرته زموږ خبره منې ستا زراعت کامیاب دی، که زموږ خبره نه منې ستا زراعت په ټپ باندې ولاړ دی. په دې کې پاکستان هم شامل دی. پاکستان سره هم دوی ګڼ شمېر قراردادونه سره کړي دي. پر دې باندې صرف زه خبره نه کوم چې زه کوم، په دې باندې پاکستان هم ګڼ شمېر نیوکې کړي دي. دویم د مړو راژوندي کول دي، دا هم په حدیثو کې راغلي دي. دجال به یو ځوان ووژني بیا به یې په خلکو کې داسې ښکاره کړي لکه ژوندی شوی چې وي. تاسې یو سافټویر دی، هغه سافټویر تاسې ته وایي چې تاسې د خپلو مړو عکسونه موږ ته راولېږئ، موږ هغه درته غږوو. د سافټویر وایي سافټویر دی، انځور به ورلېږي د مړي آفرین په خبرو راولي. یعنې که مړی هم نه وي که ته خپل عکس پکې واچوې هغه عکس غږوي، هغه عکس ګډوي، هغه عکس تحرک ته راولي. او دومره اوس غښتله شوې ده، دومره حقیقي بڼه خپله کړې ده د اے آی چې ورته وایي آرټیفیشل انټلیجنس که نه، اوس دمګړه دومره قوي شوې ده چې ته به د اصلي عکس او په اے آی باندې جوړ شوي عکس توپیر هم په ډېر مشکل سره وکړي. یعنې په دې معنا راتلونکي دوی خو اوس عکس جوړوي، دوی خو اوس ویډیو جوړوي، دوی خو اوس په موبایل کې په خبر باندې راوستی دی. دوی په راتلونکي کې په سیستماتیک ډول باندې دغه څه کمپیوټر ته ور انتقالوي، هغه به یې په ایلوژن چې ورته وایي، که څوک دغه لږ تکلیف وباسي ایلوژن سرچ کې په ګوګل کې ایلوژن باندې په حقیقي ډول باندې اړوي. دا خبر د معلوماتو لپاره کومه. په آخري دغه هالیوډ فلمونو کې وګورئ له ایلوژن څخه ډېر استفاده شوې ده.
یو څوک په امریکا کې وي او افریقا کې درته ښي، افریقا کې په امریکا کې درته ښي، یو عادي بټن درته هلته کې دغه شعاع دومره قوي وي خو بهود ته وایي که هغه ما سره مخامخ ولاړ دی. دریم زموږ په حدیثونو کې دي د مسلمانانو چې جنت او دوزخ به ورسره وي، دجال به جنت او دوزخ ولري، خو د هغه جنت به دوزخ وي او جنت به دوزخ وي، دوزخ به جنت وي. دم کړي تاسو وګورئ غرب ته څوک ځي ځان ډېر راحت دا ډېر امکانات یې په واک کې ورکړي دي، ډېر خوشحال د ازادي ده. او افغانستان کې څوک وځ واک سبق ته ډېر په خواره سترګې باندې ګوري. بشرطه ز افغانستان کې مو آفرین ستا چې افغانستان کې ژوند کې یعنې دا غیر مستقیم بلا تشبیه امریکا ګوري یو دجال ده، یو دجال فتنه ده. فهم ده اوس اروپا امریکا کې خلک افغانستان ته بد سترګې باندې ګوري، لکه یو وخت چې حدیثونه کې وایي چې جهنميان به جنتیان به جهنميان ته بد سترګې باندې ګوري. دمګړي وروسته پاتې هیوادونو چې مسلمانانو هیوادونه دي، افریقا، امریکا، اروپا هیوادونه هغو ته د جهنمي په سترګې باندې ګوري. تاسو بله د خپرونې تقریبا 8 دقیقې پاتې دي، دغه وروستۍ پوښتنې چې ځواب شم ډېرې ښې پوښتنې دي. اپسټین یوازې یو کس و استاد که نه د تر شا نور هم څوک موجود دي، یا که د اپسټین یا اپسټین قضیه برملا شوله د مخ نړۍ ته وښودلی شولو، نور هم د اپسټین په څیر کسان لا شته دي چې هغوی مخونه هغوی شوم اهداف لا نه دي ښودل شوي؟ اپسټین مامور و ځواک صاحب، اپسټین یو فرد و، اپسټین مکمل دوسیه نه وه. اپسټین د دوسیې د ورقې یو پاراګراف و، یو خط و. اپسټون په اول کې د مکتب یو عادي استاد و چې ریاضي هلته تدریس کوله، هغه ته دغه ماموریت ورکړل شوی و چې داسې یو جزیره واخله چې 1989 کې د جزیره واخیستله د 8 میلیونه په ډالر په قیمت باندې، بیا تر 2015 پورې دا چلیدله دا جزیره. 2015 نه دی خوا چې دغه جزیرې هغه ماموریت پر کوم جزیره کې ترسره کیږي، په کوم کور کې ترسره کیږي، د چا لخوا نه ترسره کیږي، دا به راتلونکي نسلونو ته برملا شي یا راتلونکي څو کلونو کې برملا شي. خو اپسټون د دغه قضیې یو ډېر وړه ادنا دغه ده مهره وه، یعنی ډېر وړوکی دغه وشو، صرف ملاقاتونه ترتیبول، صرف لیدنې کتنې ترتیبولې. د دې تر شاته ډېر لوی لوی پروګرامونه و، ډېر ستر افراد او اشخاص دي، لا اوس هم شتون لري، لا اوس هم ماموریتونه پر لار باندې اچول شوي دي. لکه دې ته امریکا کې ګورې ته یو عادي په سترګې باندې کتل کېږي، وایي دا جنسي ځورونې قضیه وه خلاصه شوه وتړل شوه. نو ولې استاد یو بله پوښتنه چې رامنځته کېږي په کلو کې لویه پوښتنه ده، نړیوال بنسټونه که ملګري ملتونه دي، که بشر حقوقو بنسټونه دي، که د ماشومانو دي، د تنکیو پیغلو، د ښځو دي، په یو نوم بل نوم او ترڅنګ یې نړیوالې رسنۍ ولې په دې قضیه کې چوپ پاتې؟ فقط دوی دا وویلې چې دا قضیه چې ده کوچنی اړخ فساد د جنسي فساد، نور اړخونه دوی برملا نه کړل. علت تاسو څه بولئ؟ هر کس نان دهد فرمان دهد، دغه سازمانونه، دغه بنیادونه، دغه چیغې، دغه رسنۍ، دا مکمل دغه افراد او اشخاصو له طاقت او له برکت او له قدرت او همدا افراد او اشخاص دي چې په دغه قضیه کې دي. همدا افراد او اشخاص څوک بل ګیټ وګوره مکمل ملل متحد ته او رسنیو ته پیسې ورکوي، ټرمپ وګوره مکمل تجارت، نیم دنیا تجارت د سره ده. امثالهو هغه یو شخص به داسې لیدلی وي که نوم یې واخلم څوک به یې ونه پېژني، هاکین په نوم باندې تقریبا 9.9% بدن یې مړ و، معلول و، نوم بدن یې تقریبا بې حسه و، او دلته ساینسدان یا ساینسدان و، د نیمې نړۍ ساینسدانان د ده تر ولکې لاندې و، ساینس د سره و چې هغه هم د اپسټون په قضیه کې دی. تقریبا تاسو وګورئ ګڼ شمېر نور داسې افراد او اشخاص چې د دنیا هغه سازمانونه، بانکونه، قدرتونه په لاس کې دي، د اپسټون په قضیه کې دي. نو هغه څنګه د خپل رئیس او بادار چې پیسې ورته ورکوي دغه پر خلاف باندې غږ پورته کړي؟ استاد د دې حقایقو له لیدو یا له راسپړېدو، له اظهارېدو وروسته آیا هغه کسان چې تر اوسه د لویدیځو وحشیانو په متمدنوالي او انسانوالي باور لري، رښتیا هم انسان دغه خلک انسانان بلل کېدای شي؟ ځواک صاحب هغه موږ نه کته خدای پاک به قصه کولی وای د شیطان پر انجو مسترګې خدای تورې مکړي. د هراق څخه وروسته د امریکا اصلي څهره معلومه شوې وه، 15 لکه ماشومان په هراق کې ووژل. یو کانفرانس دایریږي چې موږ په عراق کې هغه ترلاسه نه کړ څه لپاره چې راغلي وو، موږ بخښنه غواړو.
د بهرنیو چارو ویانده وه. نو یو ژورنالست یې پوښتنه وکړله چې دلته خو تاسې 15 لکه ماشومان شهیدان کړل، غټان خو پرېږده، کورونه، مسجدونه، مکتبونه، ښار خو پرېږده، 15 لکه ماشومان ته به څه وایې تاسې؟ نو د هغه بهرنیو چارو ویان صرف ورته وویل دا د امریکا د ګټو د خوندیتوب لپاره یو کوچنی قرباني وه چې موږ واخیستله. یعنې که دغه قضیه یو وړه قضیه ده جفري یا د هپسټون، د افغانستان حاصل قیاس، د افغانستان هلمند، کونړ، خوست، پکتیکا، نور ولسوالۍ ولایتونو ته لاړ شه چې هلته تاته د امریکا جنایت کیسې وکړل شي. یعنې د هغه افرادو اشخاصو پر دې باندې مخکې نه سترګې خلاصې وي چې امریکا په کوم لیول باندې او په کوم سیستم باندې روانه ده. د ډیرو خلکو سترګې د هپسټون په قضیه باندې هم پټې دي. بله استاد محترم، وروستۍ پوښتنې په توګه د متمدن بشر پرلمن یو توغ له دغې قضیې وروسته راڅرګند شولو یا ولګېدلو، دا هم د یهودانو له طرف نه چې لوی یهودیت لپاره یې کار روان کړی و، چې د دغه لوی یهودیت یوه کوچنۍ تاسو برهان باندې چې تاسو خبره باندې چې اپسټین نوم وشتر شوی، ډېر لوی اشخاص او افراد موجود و، تاسو باندې دا قضیه چې راڅرګنده شوله، برملا شوله، د یهودانو موخې څومره وننګولی شولې؟ اوس مسلمانانو ته څه کول پکار دي؟ هیڅ نه دي ننګول شوي ځواک صاحب، هیڅ نه وه ضرر ورته نشي رسولی، هیڅ نه وه مخه نشي ډب کېدلی، ځکه چې مسلمانان دومره قدرت او طاقت نه لري چې د دغه څخه یو دوسیه جوړه کړي، محکمې ته یې وړاندې کړي، محکمه دوی سره ده چې دنه دوسیه جوړه کړي، سازمانونو ته یې وړاندې کړي چې بندیزونه پرې ورلګېدوی باندې څوک بندیزونه نشي لګولی. یعنې مسلمانان د هغه افرادو اشخاصو په څیر دي چې د ذوالقدن سلګۍ په مرۍ کې بندي دي، د څه له کبله چې د ټول بدن خپل معلول کړی دی، معیوب کړی دی، خپل بدن زخمی کړی دی او خپل بدن تقریبا په هغه لیول باندې کړی دی چې یو ګوټ اوبه هم ځان ته نشي ورکولی. اوسني شرایطو کې موږ تاسې کوو هماغه به لافه وي چې موږ تاسې امریکا به داسې کوو، اروپا به داسې کوو، یهود به هېڅ هم نشو کولی هغوی باندې. هغه برقدرت دی، طاقت دی، دمګړی، هر څه هغوی سره دی. یو چې زه د مسلمان په صفت باندې کولی شم په لومړني ګام کې معلومات حاصلول دي. نن دغه څوک زموږ خپرونه اوري، یوه دقیقه، یوه لحظه، یو لس دقیقې، 15 دقیقې د انټرنیټ ته مراجعه وکړي، دغه فیسبوک ته مراجعه وکړي، دا موږ چې کومې خبرې وکړلې، پر څه مو وکړلې، له کومو منبع مو وکړلې، د څه لپاره مو وکړلې، دجال څوک دی، اپسټون څوک دی، شیطان پرستی چې شی دی، امریکا چې یو اول نړیوال جنگ، دویم نړیوال جنگ، د دوی پلان او پروګرامونه څه دي، IMF تر شا څوک دی، نړیوال سازمانونو تر شا څوک دی، ملل متحد تر شا څوک دی. اول خط کې معلومات حاصلول دي، دویم خط کې مسلمانانو ترمنځ اتفاق او اتحاد ضروري ده. سلامت سي د پونتون استاد ادریس محمدي زازی صاحب، ډیره مننه چې د ویښتابه څرک خپرونه کې ملموږ سره ګډون وکړ. ډیره مننه کوم، وخت زر تیر شو، الله ژوندي شه بل بله، د هوریت رادیو درنو اوریدونکو، په ځانګړې توګه د ویښتابه څرک خپرونې درنو مینوالو، له تاسو هم زښته ډېره مننه چې د خپرونې تر وروستیو شیبو له موږ سره پاتې شوئ. د نن ورځې خپرونې موضوع مو د اپسټین قضیه، د اپسټین ټاپو، دې ترڅنګ شیطاني فکر یا شیطاني مذهب لیدلوري ته د خلکو رابللو ته ځانګړې کړې وه. تر بلې خپرونې پورې مو زه محمد عمر ځواک په لوی څښتن تعالی سپارم. ښې چارې، د الله په امان. د ویښتابه څرک، له فکري جګړې تر فکري ویښتابه. د خپرونه کې موږ افکار، ایډیالوژي او فکري جریانونه د اسلامي لید له زاویې څیړو. دا خپرونه هر یکشنبه سهار 9 بجې او 10 دقیقې، تکرار یې د جمعې ورځ 12 بجې او 10 دقیقې له هوریت رادیو اوریدلی شئ. د ویښتابه څرک.